السلام علیکم ورحمت الله. باغ ویډیو خو مې درته وښودلی که نه، باغ خو مې ټول وکته، ورسره دې خواته راغلو. راځي تاسو ته دغه اوبه چې دا ډډ وینې ما ورته مخکې ویلی چې تر ټولو موږ زیات باران ته خوشحالېږو. ماشاءالله اوبه ډډې دي. دا اوبه دې څه شي دي؟ دا دغه د بادرنګو د ګلخانې دي. ښه هغه ګلخانه د بادرنګ خو مې تاسو ته ښودلې وه، نه پوهېږم زده چې دا فارم به ورته وي که نه. دلته خو په ګلخانو مشهور دي، ګل خو پکې یو هم نشته دی، خو بادرنګ پکې غټ راځي. دا دی یا دې وګوره، دلته چې کوم کارمندان دي ماشاءالله ډېر بلا کړل دي. چېرته دي کرلي؟ ښه بېنډۍ هم کرلي دي. دا وګورئ، وایي توریان مې هم کرلي، هغه مې کرلي. دننه ورځو څه شی کوئ تاسو؟ راځه ماشاءالله دا ښه په موقع خو مې راګیر کړی. سړي به شي، سلام وشي، جوړ په خیر سره دی. دغه دی دغه دی ماشاءالله. تاسو کله لیدلي دومره بادرنګ؟ ماشاءالله دي وي. دغه زموږ حاصلات دي. ښه نو څو خلطې هم ډکې کړي دي؟ اتیانوي بی اتیانوي. دا دی دا خو تیار رسېدل. ډېر غټ غټ هم نه دي کړي؟ نه دا همدا شی راځي که نو خو مالې ډېر اوږده غټوالي ته هم نه دي پرېښي. دا وګوره، نه همدا شی ډېر ښه راځي. نو لږ چې هغه وایي داسې تنکي وي، هغه بیا خوند یې هم ښه وکړه. او بیا یو ورځ بعد چې کوي خو اصل نه کوي. ښه بیا کم کېږي، هغه هم بلا خل دي. خلک یې پرېښي. دا وګوره ډېر اوږده اوږده شوي دي. دا دی چې لږ غټ بیا اصل نه کوي. ښه دکې خوندورې کومې ده چې هغه یې دا مزېدار یي؟ خوري نه نه لږ تنکی چې یې مړه. دوا خو پکې نشته؟ نه دوا مې دا جمعه کې نه ده وکړې، بارانونه نه وي. دوا نه وایي. څو پرون نه وړ ورځ هم خرڅ کړې وې؟ بله ورځ څو خلطې یې خرڅ کړې؟ هغه 115. 115. نن به څو خلطې شي انشاءالله؟ نن به معلوم شي چې نن به هم یو څه. دا د یوې ګلخانې دي؟ نه یو څه پکې یو واته بوجې مې دغه راوکړه. د دغې راوباسلې. نو یو ورځ بعد یې ټولې؟ 2 ورځې بعد. 2 ورځې نو یو پېره چې خرڅې څو روپۍ کوي؟ دا یې راولیدل معلومات دقیق نشته، څلوېښت زره هم شوي دي یو ځل باندې. او یو ځل 300 پاکټه شوي وي، تقریبا 15 زره روپۍ شوي دغه ګلخانې. ښه ماشاءالله. دا خو چې دا بازار خبره ده، د بازار جګې خرچه ګوره انشاءالله وځي. ښه اول وخت کې دا مصارف پوره شي، هغې نه بعد بلخیره نه چې بازارونه خراب نه شي انشاءالله پوره کوي. بازارونه ارزانه شله، کارونه مې 130 او 15 داسې کلي دي. نو پلاستیک او دې نه ارزانه نه شي چې په سلم لاړ شي بیا هم مصارف پوره کوي. مصارف د پوره کوي. او چې سلو نه ارزانه شي نتیجه مې ارزانه کوي که نه. موږ همدې لپاره اتحاده جوړه کړې. هلته مارکېټ د عصمت لیدلی پوښتنه چې وکړه. ها ماشاءالله دومره خوندور دي. ګوره هغه تجاران ته وایم که دلته بادرنګ اخلي، مې پرېږدي زموږ د بادرنګ مارکېټ ته راشم، دلته راسئ لږې قیمت واخلي. خیر دی څنګه؟ هسې خوشحاله سړی. نو انشاءالله کوشش به کوو. اوس خو هم 3 جوړې کړي دي چې 3 نور اضافه کړو پرې، او دا ټول مارکېټ درته موږ را تسخیر کړو. صحیح ده. او نور داسې کوشش ده وکړو چې زیات یې کړو بیخي. چا خبره 11 ته ورسو چې نور ملکو ته یې بخیر ولیږو. څنګه؟ ښه خبره ده. ځان ټیټ کړه. تاجکستان ته چې ولیږو بیا پیسې ډېرې دي. بیا پیسې ډېرې دي. دا بیا یو ورځ بعد یې ټولو میله میله بادرنګ ټولو. تاجکستان ته چې ځي بیا دغسې بادرنګ ځي، دغسې بیا ټولولي دي. او دلته خلک غټ غټ دي. دلته خو مسله ده چې رسمي ده چې هر څه نه دي. قسمته ها تاجکستان هغه تجاران راغلي وو پروس کال. ها پروس کال راغلي وو. یو ورځ بعد یې ټول ګلچین ټول کوي. موږ یې درته وړو تاجکستان ته. یو موټر یې بار کړ، چندان واره پکې رانغلله، بیا یې پرېښودل. ټول غټ غټ دي. خلکو بادرنګ یې پکې اچول، دغسې اچول ده. نه خو بیا هغه نه کوي که نه وایي. دا ګوره دا اوس ښه شی دی. کومه ګلخانه خلاصه ده؟ بوټي خو به پورته شوي لږ ځره. هو دغه ګلخانې ته نه ته ځه الیاس ته ځه چې ځو. چپړې د پښو که خټو کې ولاړ نه شي، چپړې پښو که. ځه دا دی بېنډۍ هم کېنولي. دا ده دا د لوی شوي دي. ماشاءالله لوی شوي دي. اسمته اوه ماشاءالله څومره ښایسته ګرم دی. راځه یوه خو بیرون ته یخ وشو. و اسمته راځه که نه لږ یو تنکۍ ځان ته وڅښوه.
او دا دی بوجهګان تیار ډکې ده معلومیږم نه ښه راشه دا تیار ایښي دی دا بوجۍ ډکه ده دا ډکه ده راشه دا ده ماشاءالله دا دی هلته مو لیدله دا ده او هم ډکې دي ده دې ته حاصل ویله خیره الله دې د بدو سترګو ساتي ښه دا دی دا ده دا بله هم ډکه ده ماشاءالله دا هم ډکې دي پته هم نه لګېږي پکې څونه ټولې شوي که نه دا دي دا راشه ونه واته وم دا دي دا ښه ښایسته ښایسته راټول شوي دي ښه دا ټولې ډکې دا هم ډکه ده دا هم ډکه ده دا هم ډکه ده اوه ماشاءالله ماشاءالله دا دی هر یو چا خبره یو نیم لیش نه خو زیات غټ غټ دي دا دی تاسو دا بله بوجې نو فکر وکړه سل خلطې خو هلته وې که نه سمته نو انشاءالله یو سل یو نیم سل خلطې خو نور هم کېږي نو خبر داسې ده چې کوشش به کوم د دې تعداد د دې ګلخانو له خیره د فارمونو زیات کړو اوس 3 دي شپږ یې کړو یو 12 یې کوم داسې پسې رامخته ځو داسې وخت به راشي له خیره چې خپله د قمر لوګو پې ولګو او داسې وخت راشي له خیره چې دا نور هېوادو ته له خیره ټرک صادر کړو ښه او دې نه بغیر به نور زراعت ته به هم کار کوو بانجان رومي شو پسې هغه شی چې اکثره د هغه بند هغه چې ورته وي برکولي ورته وي څه ورته وي دغه به هم کړو له خیره نو ستاسو ملاتړ او ستاسو تشویق ته ضرورت لرو قمر بنسټ به انشاءالله کوشش کوي نهایي کوشش کوي چې وطن لپاره ډېر څه وکړي صحیح ده او څومره خوند ته څومره ښایسته وه او دا بوټي تر دې ځای رسېږي ها دا بوټي تر دې سیمانو رسېږي نو بیا بله راته استاد ویلي وی چې عصمت هغه کوو کوشش کوو چې پورته پرې نه ځو نو ځکه د دې خپل کم هغه وي که دا یو بوټی په حساب هم ته راوړه 1 2 3 4 5 شپږ 8 9 10 11 12 14 14 لاندې پورې دي که نه هغه دی د نور سره چې حساب دی لا ټول کړي دي ښه دا دی دا دلته راشه 1 2 3 4 5 شپږ 8 9 10 11 12 14 15 16 17 18 19 یویشت دویشت درویشت څلېرویشت پنځهویشت شپږویشت اوویشت اتهویشت نهویشت دانې په یو بوټي کې فکر کوه یو خلطه د یو بوټي نه ډکېږي بس دی ښه نور به باران دی دوم هم مو ډېره اوږده شوه وخت مې نور نه نیسم په لوی الله مو سپارم نو کوم تجاران چې داخل کې افغانستان کې دي بادرنګ کاروبار کې راځئ مستقیما راشئ لغمان ولایت ته او یا واتساپ نمبر زه راچوم موږ سره اړیکه کې شئ انشاءالله نور هغه بادرنګ به هم ښه درته برابرو او سره جوړ به هم شو مستقیما دې ځای نه راځئ دا دې ته موږ مه کړو چې موږ مارکیټ ته لاړ شو دې ځای نه اخلئ چې کابل ته وړئ یا جلال آباد ته وړئ یا کوم بل ولایت ته یا موږ یې درته هلته وړو موږ سره رابطه کې شئ نو ستاسو به هم ثواب هم به خرمایي صحیح ده ستاسو دغه پیسې دا دې بنسټ ته راځي ستاسو دا پیسې دا د کونډو د یتیمان دي نو زه نور موبایل اخلم په لوی الله مو سپارم السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته اکثره هغه هیوادوال چې په اروپایي او په غربي ټولنه کې ژوند کوي دې سره د خپلو بچو د آینده یا د مستقبل فکر وي چې زما بچي به په دغسې محیط په دغسې ټولنه کې ژوند کوي خو طبیعي خبره ده چې دغه ټولنې او دغه محیط اثر به په دغه ماشومانو باندې وي نو که چېرته تا سره د خپلو بچو دغسې غم وي
راځه دا هیڅ فکر مه کوه الحمدلله موږ قرآن کور اکاډمي جوړه کړې ده چې دا اوس موږ سره په لسګونو تعداد باندې الحمدلله ماشومان د روزنې لاندې دي هغې لپاره موږ خپل کاریکورم او درسي مواد لرو چې په هغې کې دی ته هم د مور و پلار حقوق همدارنګه د معاشرې آداب همدارنګه هغه د شریعت مخالف یا زموږ او ستاسو د افغاني کلتور او عنعناتو مخالف کومې خبرې چې دی ته په مکتب یا په محیط کې ښودل کېږي هغه به انشاءالله دلته هر څه صفا کېږي ته همدا ستا اولاد به انشاءالله داسې روزنه ورته موږ ورکوو چې آینده کې به فکر کوي دا ستا په غېږ کې لوی شوی که غواړې خپل اولادونه په قرآن کور اکاډمي کې وروزې په دغه وټساپ نمبر همدا اوس ما سره رابطه کې شه انشاءالله په یو میاشت کې دننه به ستاسو نتیجه مخامخ